دستا په جبا بهانه د پرون سرخي دستا په جبا بهانه د پرون سرخي زد په پلونو ورزيدل غبار کور تال ربستا د زوان ارمان ورکړه لکو رې وتل زان سکار کور دا دنیا کو او دنیا پس خبری کبھی زک پرما او تا پس خبری کبھی دا د دې کلی دستور دی چې خپل شي دا خلک په هر چا پس خبری کبھی د یار سلی پورې نه ور او سې کلی پورې نه ور زما د یار سلی پورې نه ور زما او سې کلی پورې نه ور زما اوس لمینه نار ګرځم اوس یو کلی پورې نه ور زما زو زو او ته ژوندو خلک یار ما زه خود ژوندو خلکو یار یم زکه مړی پورې نه ورسم زهر هر پتول پورا غواړم یار ګډ ګډ نه ورسم اوس مې زړه په خار پورې تړلې اوس تر کلی پورې نه ورسم زه د هر خاغلی قدر کوم خو یو خاغلی قدر نه ورسم دلتا بادار غلام غلام بادار دے اخیار کمکل کمکل لو اخیار دے دلتا اس پیسلی برکس کی کہ منصور ذات گرز غلام بادار دے دلتا دلتا بادار غلام غلام بادار دے اخیار کمکل کمکل اخیار دے دلتا اس پیسلی برکس کی کہ منصور ذات گرز غلام بادار دے اوس یې تپه غ سرنګ نه راوړي اوس ته ملال حق یو کاروبار دی اوس څوک د کربلا کیسې نه یادوي په مثل د کربلا مې هر یو خار دی دا لهکر تر منزل نشي رسېدی د دې لهکر سالار ګوره غدار دی تر جنت به مطلب په نصیب نشي تر جنت به مطلب په نصیب نشي چې عمل مې د سر اور طلبګار دی څوک چې د حق خبرې سپینې وایي هغه سړی دلته لوی ګنهګار دی هر سړی تر ثواب د کعبې کړی هر سړی تر ثواب د کعبې کړی هغه چې شته په درهم او دینار دی د وخت د بادشاہ هیڅ ذکر مکوا د وخت د بادشاہ هیڅ ذکر مکوا د وخت بادشاہ پسند سم لار دی اوس پرې حق ویلو تم مکړه اوس په منبر باندې د بل چا اختیار دی چې خوې خصلت یې د بل په سیر ویني هغه د دې دنیا سره کې خار دی څنګه بنومو مې خواګه د وسال څنګه بنومو می خواګه د وسال چې لګیا صبح شام پاست اخبار دی چې لګیا صبح شام پاست اخبار دی